ناټو پریکړه کړې څو تازه دمې سرتیری افغانستان ته واستوي. د دې تړون سرمنشي وایي چې د افغانستان په اړه د دوی څېړنې وروستۍ شوې دي. First of all, we haven't decided the exact troop levels for 20. څنګه نه پاتې رسیدلې دي خو په 2013 کال کې مو په افغانستان کې خپل شتون نه دی وسته کړی. ټول غړي مو په افغانستان کې د ټیکاو له ماموریت څخه ملاتړ کوي. ځینې متحدینو پریکړه کړې سو د خپل سرتیرو شمیر دی. دوی اوس ټینګار کوي چې افغان ځواکونه باید سنبال شي، خو د دې تړون غړو په دې برخه کې تر دې دمه هم اړین څه نه دي کړي. strength the capabilities موخه لا پریکاند ماموریت څخه دا چې د افغان سرتیرو وړتیا لوړ شي، سو له طالبانو او نورو ترهګرو ډلو سره مبارزه وکړي. مو له ځانګړو افغان ځواکونو سره کار کوو سو دوی په وښي همدارنګه کوخه کوي سو په دوی کې د کمانډي او مدیریت چارهم په وښي. د ناټو سرمنشي وایي چې وضعیت لا هم ماتیدونکې دی او ډیر کار ته اړتیا ده. هیڅ کله مې نه دی ویلي چې د افغانستان وضعیت ساده دی. وایم چې هلته وضعیت ستونمن دی. په روان کال کې د ډېر تاوتریخوالي او نښتو شاهدان یو، او په دې هېواد کې د فساد په ګډون ځینې ستونزې هم پر خپل ځای. در امر مبارزه علیه تروریسم ما باید خود را آماده بسازیم تا بتانیم بیشتر مبارزه جدی و ماهنگ میان کشورهای عضو داشته باشیم. ویل کیږي امریکا د نښتې د پای ته رسیدو پر ځای کوښښ کوي چې کړنلارۍ موخې ترلاسه کړي، او دوی کله هم نه غواړي چې د افغان پوځ په سنبالتیا سره روانه تباه کوونکې نښته پای ته ورسیږي. یو میاش مخکې حکمتیار کابل ترغه خوراتګ ځینې خبرې هم لزان سره درلودي چې اوسوس واشنگتن پوسټ هم په دې تړاو یو څه لیکلی دی. حکمتیار د خلکو په مخ کې پر افغان ولسمشر نیوکه کړې دي. نه غواړي وسلوال کسان خپل وسلې وسپاري. د ستونزې د کابل په ذهن کې نوې پوښتنې پیدا کړې دي. آیا د دراتګ یو تیروتنه وا او کنه؟ خدا حزب اسلامي غړي وایي چې دا ډول خبرې د اصول د پروسې سبوتاج دی. دغه اوسنۍ پروسه چې د جلال مآب ولسمشر اشرف غنی او د حزب اسلامي د معزز مشر جناب حکمتیار ترمنځ لاسلیک شوی، دا پروسه سبوتاش کی. سیاسي شنونکي وایي چې حزب په دې خبرو سره کوښښ کوي ځان پیاوړی وښي. در جنگ و در بحران سازی منافع خود جستجو میکنن و مسئولیت ها و وجایبشان و تعهداتشان نادیده بگیرن و فضا را به گونه وحشتناک ترسیم بکنن. اوسوس نوموړي پر حکومت هم نیوکه کړي دي، خو دا ولسی جرګې او شمیرغړي بیا دا خبره د خلکو په زیان بولی. اخیرا نظراتشان که هست قطعا میتونم بگم که به نفع و سود مردم افغانستان نیست. توقع مردم افغانستان از آقای حکمتیار ای هست که مردم رو دعوت بکنه به اتحاد، اتفاق، همدلی. دا نوموړي دې خبرو هغه وخت د لویدیځو رسنیو پام ځان ته راواړاو چې اوسوس په کابل کې د یوناما دفتر ویلی دی چې دا حکمتیار په اړه دوی ته ځینې عرایض رسېدلي دي. نګدې او کال کې چې د ملي اوالي حکومت له نیمایي څخه ډېره کابینه د سرپرست وزیرانو لخوا اداره کیږي، خو ډېره موده کیږي چې افغان حکومت د وزیرانو پاړه دا ډول څرګندونه کوي. شاید تا دو هفته حد اکثر، ولی کمتر از دو هفته فهرست جدیدی از کاندید وزیرا معرفی میشه. خو بل لوري ته د افغانستان ولسی جرګې په تېره اونۍ کې پریکړه وکړه تر هغه چې ټول نوماند وزیران د باور رایه اخیستو په مخه ولسی جرګې ته معرفي نشي، د رایه اچونې پروسه به ترسره نشي. په مجموع کې ټول وزیران یو ځای را معرفي شي تر څو د سرپرستۍ ته د پایټکې کېښودل شي. نو موږ لا تر اوسه په همدې خپله خبره ولاړ یو. د شته کار ستونزه په کوم ځای کې ده؟ اولې حکومت نشي کولی نوماند وزیران د باور رایه اخیستو په موخه ولسی جرګې ته معرفي کړي. یک سلسله ایتلافهای د درون حکومت است که مثلا ایتلافهای موجودی که وجود داره و هم مشکلاتی موجودی که در تقسیم قدرت وجود داره و هم آمدن حزب اسلامی گلوبودین حکمتیار در روند صلح و آشتی در داخل افغانستان. خو ډېر شمېر خلک په دې باور دي چې افغان حکومت اوس هم د نوماند وزیرانو د معرفي کېدو په تړاو جدي اراده نه لري. هغه کار چې کېدی شي له امله یې ډېر شمېر افغان وګړي زیانمن شي.
دولت باید همه زیاره تا یک لیست با ولسی جرگه پیشنیاد بکنه، سبب اعتماد مردم و سبب قناعت و اعتماد ولسی جرگه گرده. اوس مهال د ملي دفاع وزارت په ګډون د هیواد دولس وزارت خونې د سرپرست وزیرانو لخوا اداره کیږي. هغه موضوع چې ډېر غبرګونونه له ځان سره لري. میدان وردګ چې له پلازمینې سره په ګاونډ کې پروت دی، په همدې ولایت باندې یوه مهمه ترانزیټي لاره تیره شوې، ولې په وروستیو کې د طالبانو خوځښتونه هم کې ډیر شوي دي. خو کله چې دوی ځواکونه بېرته راووتل وضعیت په خر اندازه خراب شو. ولسوالي نرخ ما تهدیدات بالاست، در ولسوالي دایمرداد تهدیدات بالاست، هر روز هر شب جنگ است. دلته امنیت ښه نه ده، ډاډمن نه ده په هیڅ صورت باندې. ټول ولسوالیو کې بدون د دوه بیسو دینو دلته امنیت نسته. د دې ولایت خلک هم مني چې په میدان وردګو کې ناامني ډېره شوې ده. همو ولسوالۍ په نوم د حکومت که کوم کومندان یې ناست هم په یو غور کې ناست دی، نور ټول امنیت موږ د ولسوالۍ د امیرداد زه درته طالب سره دی. خو د میدان وردګو امنیه قومندان وایي چې اوس په دې ولایت کې د ترهګرو خوځښتونه کم شوي دي او په هغو ولسوالیو کې چې تر دې مخکې پکې ناامني و اوس نسبي امنیت راغلی دی. در گریز هستند نیروهای امنیتی از حالت دفاعی برآمده به حالت تعرضی ساخته میشن. وضعیت به میچن ولسوالیه که به تعدید بلند بود برای تاله گفته میتونم که وضعیت خوبتر و بهتر. نوموړی وایي په دې ولایت کې د قانونو د قاچاق مخه نیول شوې او طالبانو ته به د پښې ځای پرې نږدي. خو د میدان وردګو والی بیا د دې ولایت امنیت ته هیله من دی. ولایتي شورا اعضا او خلکو او یا خلک چیش باندې هغه کړی ده، اندېښنې یې څرګندې کړي دي. د تېرو کالو په نسبت باندې اوس پورې امنیت دلته ډېر ښه ده. یاد لري چې میدان وردګ له پلازمېنې سره ګډه پوله لري. څه ترهګر د دې ولایت له غرنیو لارو پلازمېنې ته راځي او بیا دلته ستونزې جوړوي. عبدالحمید خیرخوا څلور کاله کېږي چې د ښار په یوه څنډه کې ژوند کوي. دا له یو کس سره کار کړی دی، خو د 1,16,000 افغانیو د کار د حق اخیستو په خاطر یې پوره څلور کاله په عدلي او قضایي ادارو کې په منډو تیر کړي. دی په کرایي کور کې ژوند کوي او څلور بچیان لري. نوموړی وایي په عدلي او قضایي ادارو کې دومره ډیر فساد دی چې دی نه دی بریالی شوی خپل حق ترلاسه کړي. 1,16,000 دو سال در دوره حکومت خود نتونه عادلانه فیصله کنه، پس ایر مطمئن باشین که اید دوسی عادلانه فیصله نشده در این قضا. نموڑی زیادتوی تر حقوق بخپل اعتراض تا دوام مرکلی چوی چی دا حکمت مشرانو غگ نوی آوریدلی او که چوک غگ و نوری دا کورنی دا تلف که دو لعمل به عدلی و قضایی داری وی. را برما قید شده حقلیم قط نمیته. یک وقتیست که حقلیم قط نمیته نمیفهم که چی کار کردیم. وقتی متوجه میشم که چهار فرزند کشتیم و آخرین هم خودم هستم که ناامید شدیم دیگه که من میرم به زندان، باید خودم بکشم دیگه. اینمی است که خودم میکشم. د نوموړي مشر لوري الدا چشته وضعیت کړوي د حکومت له مشرانو غوښتنه لري. جلالت مآب رئیس صاحب جمهور: جلالت مآب رئیس صاحب اجرایه، یگانه خواهش و تقاضا داریم در ارتباط به مشکلات ما، اگر قانون طبق روحیه قضا تطبیق گردد میتوانیم ادامه تحصیل و ادامه حیات نماییم. در غیر آن این که سرنوشت ما به کجا خواهد رسید نمیدانیم. خیرخواه داشت سندونه لری چلا مخی دای مستحق دی اوایج دا کابل لمرنه او استناف محکمه حقوق خوڑلی دی و مغختل پا دیاره دا عدلی و قضایی دارو نظر هم لزان سر ولرو خول حد سر سر بریالی نشو.
کته هغه ستاره د چ په نړۍ کې ډېر لیکل کړی په 2014 کال کې انخت یو ډېر شو له وګړي په ټوله نړۍ کې به کړی ویلی چې افغانستان د کورنیو بېځایه شویو له درکه څلورم هېواد دی. دوی دا څېړنه د یو نوي راپور پر بنسټ کړي چې له مخې په کانګو کې 922,000 تنه، په سوریه کې 840,000 تنه، په عراق کې 695,000 تنه، په افغانستان کې 653,000 تنه او په یمن کې 488,000 تنه اړ شوي دي چې د نښتو په لړ کې خپلې کورنۍ پرېږدي. د کډوالو وزارت وایي چې په تیر شوي کال کې 70,000 کورنۍ بې ځایه شوي دي چې دا د تیر کال په پرتله بې ساره ډېروالی ښیي. بیش از 70,000 تن از هموطنان ما در سراسر کشور به دلیل ناامنی و حوادث طبیعی بیجا شدند. نوموړی وایي چې ډیری دا افراد له ننګرهار، بدخشان، تخار، بغلان، هلمند او نورو جګړه ځپلو سیمو څخه بې کوره شوي دي. بلخوا د پوهنتون ځینې استادان وایي چې ناامني په هیواد کې ستره ننګونه ده. هر نوع بیمیلی و عدم رغبت حکومت افغانستان در راستای تدوین یک پالیسی یا برنامه دقیق استراتژیک در بود امنیتی همراه با شرکای بین المللی از اینا باعث میشه تا افغانستان دوباره بره به طرف جنگ های دهه 70. اندون داست دی چشونه دا دادی وضعیت دوام خلق لجوان داست را توری کری. نقطه نظر ازی که مردم جا، مکان، مسکن، کار، زراعت، باغ، باغداری خود از دست میده، یک نگرانی بسیار بزرگ است برای مردم افغانستان. دا اداره وایي چې دا طبیعي پیښو له امله هم په پروان، کاپیسا، میدان وردګو، بامیان، سمنګان، فاریاب، دایکندي، لغمان، نورستان، نیمروز او پکتیکا کې ځینې کورنۍ بې ځایه شوي دي. سمو د مخکې ولسمشر د یو فرمان پر بنسټ د توریزم په برخ کې د دولت په چوکاټ کې وزارت رامنځته کړ او وزیر هم غلام نبی فراهی شو. د توریزم په برخ کې د دولت وزیر وایي چې دوی به کوښښ وکړي په دې برخ کې کورنۍ او بهرنۍ پانګونې ته زمینه سازی وکړي. با ایجاد وزارت دولت در امور توریزم ممیتنې مضوم و ظرفیت ها و امکاناتی که در کشور موجود است زمینه جذب سرمایه گذاری خارجی و داخلی را داشته باشه. نوموړی زیاتوي چې دا سیلانیانو لپاره امنیت ډیر مهم دی او په خبره د امنیت نشتون دوی ته جدي ستونزه ده. ما از ظرفیت های موجودی که در یک راستا موجود است که باعث رشد و توسعه سرعت توریسم و اقتصادی ما میگردد این زمینه را مساعد بسازیم تا جلوی جنگ گرفته بتنیم. مدنی فعالان وایي چې د امنیت نشتون به د توریسم برخه له ستونزو سره مخ کړي. بنبست امنیتی و مسئولیتی شهروندان این کشور به صورت قطعی زمینه را بر افغانستان نمیده که افغانستان بتواند سرمایه گذاری روی توریسم و یک جنبش جدید توریسم ملی و بین المللی بر افغانستان ایجاد کند. خدا کورنۍ چارو وزارت ډاډ ورکوي چې دوی کوښښ کوي دا سیلانیانو د لیدنې سیمې امن کړي. صحات دیگه هم اگر برنامه داشته باشه این وزارت که اوج امنیتش تغییر بکنه و بهتر شه و ما بیشتر نیرو رو در اوج بفرستیم تمن ما آماده هستیم که کمک بکنیم. دا وزارت په داسې حال که جوړ شوی دی چې تر دې مخکې دا برخه د اطلاعات او فرهنګ وزارت په چوکاټ کې یو معینت پر مخ وړه او دا ولسمشر د فرمان پر بنسټ به نوی وزارت په دې برخه کې پانګه را جذبوي او هم به تاریخي آثار نورو ته ورپیژني. د طالبانو تر نسکولیدو وروسته میرمنو په بیلابیلو برخو کې په فعالیتونو پیل وکړ خو افغان میرمنې وایي چې په سیاسي، ټولنیز او دولتي برخو کې د دوی ونډه کمه ده. زنان زیادی هستند که بسیار توانا هستند، کادر هستند، توانایی مدیریت برنامه های بسیار بزرگی را دارند اما در مدیریت جایی برای از اونا وجود نداره. امنیت در کموالی احساس بکنی دوی بیاده تزران رشکری چه راسی او حکومت که یا مهم ونده وقت. ځینې وایي چې په دولتي ادارو کې د میرمنو ونډه نندارهیزه ده او په تصمیم نیونه کې ونډه نه لري.
هرگاهی که امنیت وجود نداشته باشه بنان فعالیت اعتماد فلج است و نقش معاصر هم نمیذاشته باشه بنا به دلایل بسیار زیادی که در کشور ما وجود داره از لحاظ که کشور ما شما یک کشور سنتی است. ده خزو ده حقوق زین فعالان وای چې نامنی ناسم دودونه او کورنۍ ستونزې د دې لامل شوې دي څو په دولتي ادارو کې د میرمنو ونډه کمزوري شي. متاسفانه کې دلایل میتونه از عدم آگاهی از حقوق باشه و یا عدم خودکفایی اقتصادی بانوان در قبال داره. دا خبرې په داسې حال کې چې تر دې مخکې مشرانو ویلي و چې میرمنې په سوله ټیکاو او هوساینه کې مهمه ونډه لرلی شي. په فراه کې هر کال 2.5 میلیون ټنه هندوانه تولیدیږي او د بادرنګ په برخ کې هم ځانګړی ځای خپل کړی دی. د حکومت مشرانو دی ولایت ته د ګلخانی نوم ورکړی. کاروانګر وایي که چېرته دوی ته د خړوبولو د اوبو زمینه مساعده شي دوی کولای شي نیم افغانستان له دې درکه په نس موړ کړي. دوی زیاتوي ځینې کاروانګر د ژوند د ستونزو له امله اړ شوي دي څو کوکنار وکړي. شرط مهمی است شما توجه به زراعت فرا داشته باشید. والله هر کس که تریاک میخورد از روی مجبوری میکارد. د فرا استازی وایي چې د سړو خونه او برېښنا نشتون جدي ستونزه ده او په خبره د بخش آباد بند به د دوی ډېرې ستونزې حل کړي. هر د ضرورت برای مردم ولایت فرا بحث سرخانه هاست. امیدوار هستم که در محراب توجه شما بوده باشه. اگر این پروژه مهم و حیاتی رئیس به جمهور رئیس به اجرای توجه خاص داشته باشه انشاءالله که طالبی هم وجود ندارن در ولایت فرا. د فرا والی وایي که 95 سلنه خلک په کرنه بوخت دي او که دې برخې ته سمه پاملرنه وشي د اقتصاد وده به نامنی له منځه یوسي. فرا آب بسیار فراوان داره ولی زمینش خشک است و مردمش برای استفاده از آب دسترسی ندارن. د کرنې وزیر بیا وایي چې دوی دې برخې ته پوره بودجه لري او ژمنه یې وکړه چې د فرا ستونزو ته به رسیدګي وکړي. از نگاه بودجوي حال خوشبختانه مشکل نیست که بگویم بودجه نیست، پول نیست، ما نمیتونیم به این ولسوالی، به این ولایت، به این قریه کار کنیم. خب نیاز به کمک و همکاری شما می باشد. دا په داسې حال که دا چې د دې ولایت کرنیز ځمکې د افغانستان د شمالي ولایتونو له ځمکو سره سیالي کړای شي. د ټکنالوژي له ودې سره سم په هیواد کې پرلیکه د توکو پلور پیر او بازارموندنه هم ښه شوې. د ټولنیزو شبکو کاروونکي د خبري او معلوماتي پاڼو مسؤلین هر ورځ په سلګونو ادرسونو کې خپل توکي نندارې ته وړاندې کوي او ویل کېږي په دې برخ کې د پانګونې لپاره موقع شته دي. دلته د ځینو شرکتونو مسؤلین راټول شوي دي څو په دې برخ کې د کار موندنې زمینه سازي وکړي. در این اواخر ما شاهد هستیم که در کابل استارتاپ ها در حال رشد کردن هستند، کمپانی هایی که نوپا هستند نا به پیش میرن. به این خاطر ما خواستیم که این استارتاپ ها یا این کمپانی های نوپا گرد هم بیان. د اطلاعات او فرهنګ وزارت وایي چې دا کار مخ په بار روان دی او دوی له خصوصي برخې غواړي چې دې برخې ته دې پاملرنه وکړي. افغانستان د نوې ځوان نسل چې د ښه اقتصادي پرمختګ په لور روان دی. له نورو ځوانانو مې غوښتنه دا ده چې داسې شان پروګرامونو کې برخه واخلي تر څو دوی د افغانستان او د نړۍ له تجارت نه خبر شي. یو بل شرکت چې قیمتي ډبرې نړۍ ته ورپیژني له خپل کار څخه خوښ دي او وایي چې تر اوسه یې د خلکو 1 سلنه اړتیا پوره کړې. بخواستیم که همین جواهرات و سنگای قیمتی و فلزات قیمتی افغانستان برندینگ کنیم و برای فروش آنلاین بگذاریم و هدفش هم همین رشد صنعت و معدن افغانستان هست. بلخ ځینې خلک وایي چې د دې پلورنځیو کار دې قانوني شي څو په دې برخ کې استفاده جویا او یا خلکو د غولول کېدو مخه ونیول شي.